دې اجتماع ته هم دا غیر اتل متوقع، لیکن حضرت د بیماری د عذر نه په دې اجتماع کې شمولیت ونه کړی شو. هغې ته دعا کوي، الحمدلله اوس یې صحت ښه دی په نسبت د مخکې ډېر. دعا کوي چې الله جل شانه بالکل بې وټه روغ کی. البته چونکه تاسو ته ما عرض کو چې دا اجتماع د عامو جلسو په شان نه ده، په دې کې مخکې به بیان شوی مازیګر پسې متصل دې کې بیان اورېدل د شخصیاتو په بنیاد باندې نه. په دې ملک الحمدلله علما کرام شته، کم عمر علماو کې داسې علما شته دی چې هغې الحمدلله خبره کوي نو د خلکو زړونو ویښ ته تل ته کوزیږي. خو دا اجتماع یو دعوتي او فکري اجتماع ده، دې کې بیانات کله د هغې مضمون هغه مقرر شي او په دې کې چې څنګه یو لویه هستي هغه بیان کوي هغې ته غوږ نیوی شي، نو دغسې د عمر په لحاظ سره یو کم عمر نوجوان فاضل زمونږ ملګری هغه الحمدلله هغه خبره په خپل انداز کې د خلکو ذهن ته وړاندې کولی شي، ځکه چې دعوتي بیاناتو کې تکرار راځي، انداز دار چا خپل خپل وي. نو دا داسې نه ده چې ګنی پلان کې یا ډین وي. نو الحمدلله دغه اجتماع کې هم مرګري خپل پیغام د تحریک د طرف نه، د خپل جماعت د طرف نه، د خپل چې کومه زمونږ دستور دی د هغې د طرف نه هغه بیانات کی. او نن سبا خو هر یو شی هغه رسم وګرځېد. ما د حضرت دامت برکاتهم العالیه نه څو څو ځله واورېدل او د خپلو اهل علم و حضراتو په کتابونو کې مې ولیدل، جب عبادات سے حقیقت اور روح نکل جائے تو وہ رسومات بن جاتی ہے، اور جب غیر عبادت کو دین کے نام پر کیا جائے تو وہ بدعات بن جاتی ہے. کچرے دے عبادت نہ روح او حقیقت اسی اگر رسومات جوشی رسم، او رسم لغوی معنی دا کرخ راخ کل، کرخ راخ کل. ته د زمري تصویر جوړې نو چې په کاغذ باندې په قلم کرخې راکاږي ښه مصور وي، نو هغه تصویر د زمري دی، هغه زمری نه دی حقیقتا. په کاغذ باندې د ګلاب او ګل جوړ کړي نو هغه تصویر د ګلاب او د ګل دی، او هغه حقیقي ګل نه دی، د ګلاب رسم دی، هغه ډرایینګ چې څه ته وایي. نن سبا عبادات رسومات وګرځېدل. دا موبایل عظیمه فتنه ده لویا، لیکن نن سبا خلق داسې گرفتار کړی دی چې د دې خلاف وینا څوک نه کوي، داسې گرفتار کړی. مولانا صاحب، امام صاحب، خطیب صاحب، مدرس صاحب، مفتی صاحب، احادیث لولون کې حضرات علماء کرام، دا ضرورت هم دی، یو حد پوری ضرورت دی، لیکن آغا ضرورت سره په فتنو کې ډیر خلق مبتلا شي او دا هغه باره کې کښ نشي کولې چې کوم ځای ته غوړ وسو. په جمعات کې ناستا د اجتماع کې د بیان دا اورېدو د باره وه، موبایل کې به ویډیو جوړی، هغه کې به بیان ریکارډ کې ټوله توجه به دې طرف ته، چې ته دلته وانورې براه راست د بیانون کې د خلې نو ته په دې موبایل باندې څنګه اورې، په هغه به عمل څنګه کې. آلته به ماحول مستدا سینی، دا مقدس او پاکیزه ماحول لې جمعات ته، په دې کې مسلمانانو مزو کو
او دغه وخت کې چې ته بیان اورېستا ماحول ټول پاک دی پاغه کې ستا توجه ټوله دی ویډیو جوړولو طرف ته شو بیا به ته دا بیان کله اورې بیا به داغه اورېدل پتا څه اثر کوي طواف ته خلق لاړو او په طواف کې به سیلفی ویډیو جوړول خپل طواف عبادت ته په عبادت کې ویډیو جوړول د دې سمانا شو دا عبادت نشو رسم شو دعا عبادت ته مغز د عبادت ته زلا سپور تکم تزما ویډیو جوړکا احرام د عبادت یو حصہ د حج احرام نیت فرض دی پاږي به د احرام کپڑے تړل دا واجب دی دا عبادت ته پاږي کې سیلفی جوړول او خپل تصویر استل بل ته ویل چې زمو باس خانه کعبه ته قتل چې د الله جل شانو رحمتونه په خانه کعبه نازلېږي هغه خوريږي هغه مصلین او تا طواف کوونکو تا او اسی خانه کعبه ته کتونکو تا غرس لیکن خانه کعبه سره ودرېګا بیا تصویر خپل وباس داغه په خون متصف وشي د الله جل شانو خلاف ورزي د خانه کعبه سره متصل کې دا غیب خون سی پاغ عبادت بتا اجر څنګه حاصل نو زما عزت مند دا مثال لرکوم چې کله عبادت نه حقیقت اوزی اگر رسومات جوړ شي بیا دا الله جل جلاله وادی بیا دا مسلمان سره د کامیابی او د فلاح او د نصرت دا نشته حالانکه دا دنیا د مؤمن د باره ده دا قران پاک وی او دا رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث وی ززان نه نه قرآن کریم کے اللہ پاک فرمائی قل ہی للذین آمنوا فی الحیات الدنیا قل ہی للذین آمنوا فی الحیات الدنیا خالصة یوم القیامہ یہ دنیا کے چیزیں یہ اسباب یہ ضروریات یہ مال یہ معدنیات یہ زمین کے اندر اور زمین کے اوپر جتنی بھی چیزیں ہیں وہ ساری کی ساری للذین آمنوا یہ مومنوں کے لیے ہیں قل ہی للذین آمنوا فی الحیات الدنیا خالصتا یوم القیامہ لیکن پدی دنیا کے وسر کافر او زناورم شریکی دیشی البتہ پا ورز دا قیامت بخالص دا مومن دا باری بی ورز دا قیامت بانے پا جنت کی کافر دا نعمتون انشی حاصل علی خوراک سکاک لباس او پوشاک خوشحالی و راحتا دا بے دا کافر دا بارا نشت او دی دنیا کی جسدی دا مومن دا بار حقیقتا پیدا جی زکا چې دا دنیا کور دے دار دے دا مومن دا آغا کس چې سوک دا اللہ عبادت کی وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون دا دا جسمانی تقاضی دا دا ضروریات دتا پکار او اسباب او وسائل اگر ٹھول اللہ جل شانہو دی ازمک کی و دی ازمک کی دا پاس ایخی مادنیاتو پشکل کی دا فصلونو پشکل کی دا باغاتو میں وجاتو پشکل کی دا آسمان کی رنا پشکل کی د نور د تاو په شکل کې یخنی او ګرمي سمندر او به د ټول ضرورت د ټول مسلمان لپاره او چې تر څو پورې مسلمان وي دا سيزونه به وي چې مسلمان ختم شي دا به فورن فنا شي ځکه حدیث مبارک ته د مسلم شریف لا تقوم الساعه حتى يقال في الارض الله الله تر هغه قیامت نه پکایمېږي تر څو پورې چې ازمکه کې الله الله ویلو والوي یعنی دا اللہ نم غشتون کی او دا اللہ نم مومن خلی مسلمان کافر اینا دا اللہ ذکر کولو والوی او دا اللہ ذکر مومن کی کافر اینا کی دا اللہ بندگی کولو والوی او دا اللہ بندگی مسلمان او مومن کی کافر اینا کی اچھ ترسو پور دا مومن وی یو قسم بی دا دنیا بابا دی او چکل دا دنیا خدی ورانی و فنا کی گی انو دا وقت بی یو مومن موجود پا دنیا کی نی بیا بورانش دین معلومه شو چې دا هر څه د مؤمن د پاره مسلمان د پاره دا کافر چې خوري دا يهود او نصارا دا د مسلمان د برکت او کله الله جل شانه دا څه کوي په دې کې دا الله پاک حکمتونه دي چې دا چا د پاره واغه ته کم ورکی او چې دا چا د پاره نو واغه ته ډیر ورکی او دا الله حکمتونه دي پسې شاته ډیر زیات رسول الله صلی الله علیه وسلم په غزوه حنین کې مال غنیمت انصار و تورنکو پاغے کی چکم حسوا ابتدا کی او پخپل خوخبانی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو یو کستا بازی افرادو تا سل اخان ورکڑی حضرت ابو سفیان تے سل اخان ورکل معاویہ رضی اللہ عنہ تے سل اخان ورکل
او یعنی ابن حسن ته سل اوخان ورکل سل سل اوخان انصار ہوتا نا حالانکہ انصار اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا داغی نے زیاد نیز دیو اگر خود تازہ تازہ مسلمانان شیو ایمان اللہ پجڑے کے راسخ نو پدی کے دا اللہ جل شان و حکمتو نہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا انصارو پا ایمان بانے اعتمادو شددی ایمان بدی خطا کئی و گمراہ کئی نا او چاہتا چھے دیر ور کول نو اسینی شدی تورنکم اگر ایمان خطا شی دا ایمان سره جکم تعلق پیدا شوی دی دا ختم نشي نو دا بیل شی دی لیکن الله جل شانه دنیا پیدا کړی د مؤمنانو لپاره او په دنیا کې دا الله جل شانه دوستی دم د مؤمن سره ده الله ولی الذین آمنوا یخرجهم من الظلمات الى النور الله جل شانه ولی دی دوست دی د مؤمنانو یخرجهم من الظلمات الى النور الله پاک دا مؤمنان دا تیارونه رڼا ته راوباسي والذین کفروا اولیاءهم الطاغوت او چې څوک کافر دي دا غي دوستان هغه طاغوت طاغوت شیطان طاغوت بوتان طاغوت د شیطان ملګری طاغوت هر هغه کس چې د الله جل شانه بندګۍ نه هر هغه شی چې تا منی کوي د طاغوت دا آغا خلق و دوستی دا آغی سر دا اللہ جل شانہ دوستی دا مومن سر دا لیکن سر دا دی چی دا ہر سر دا مومن دا بار دی پکار دا وا چی دا مومن زڑ انتہائی مطمئن او خوشحال وے پدی دنیا کی لیکن نن سبب بیچینی اگر پہ اسلامی معاشرہ کے دیر زیادہ دا اللہ جل شانہ فرمائے من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون چه چا عمل صالح کو ناری نئی کہ زنانئی دے شرط دا دے چه مومن وی فلنحيينه حياة طيبة من بدتے او پاکیزہ جوان نصیب کو پاکیزہ پاکیزہ جوان ستوی حیات طیبہ رومبے د پاکیزہ جوان نخا اغه د زړه اطمینان دی د زړه سکینه ده زړه خوشاله ډیر مال نه خسورلی او موډر نه خ اوهدا او منصب نه ډیر بینک بیلنس روپی پیسې نه د زړه اطمینان د زړه سکون د حیات طیبہ رومبے پوړی د غټه حیات طیبہ سے شہر دد پزړه کې بدا الله جل شانو مبارک کې لیے شکوه نه را پورته کی دی بد خپل رب ناراضی دا الله جل شانو په هر فیصله باندې راضی حیات طیبہ سے شہر دا چې چاته نصیب شه دی وای چې زما غو نه په دنیا کې بل څه خوشاله نشتا دا ټول خلق بد خپل ځان نه علاوه دتا دا سے حال کی خکاری لکا چندا مسکینان ډیر زیاد پا تکلیف کی دی پا مصیبت کی دی پا خفگان کی دی ٹوڑ کے زیاد خوش آل عظیم او دا دی زد حیات او جون سا شہ دے دا آغا دے چی سر دا کروڑنو دا ربون روپو با دے بیچین او بیچمینان دا دز پزڑک بچین او سکون نی لیکن نن سبا دا مومن مسلمان پزڑک چین او سکون اغنشت دا غی وجہ سدا دا غی یوسو وجوہات تھی اغی کی بنیادی شیدہ چی دا اللہ جل شانہو بندگی دا مسلمان اختیار کی دعوت نصیب کی دکہ چی دا ہر چا دا ترقی معیار جدا جدا دے او دا ہر چا ترقیم جدا دا او دا ہر چا مقاصدم جدا دی مقصد دا یو کافر او غیر مسلم اگر دنیا کے خخ وڑل خ اغندل خ استوگنا خ خوراک و پوشاک خ بنگلا و خ سورلی دا دا بس دے دا قیامت نفس بیا دا قبر نپور تا کیدل دا دے نمانی دے ویش دنیا کے دے سو گٹھلو او دے خوڑل دا غری بس دا دا غا مقصد حیات حالانکہ دکی او زناور کے اس وقت نشتا زناورم دا غا کئی او دے ہم دا غا کئی او دا انسان مقصد حیات اگر دا اللہ جل شانہ دا بندگی پا زمن کے دوامی سکون او دائمی خوشحالی او دائمی راحت او د دوزخ نه لری کېدل او جنت ته دخول لا مقصد دی فمن زحزح عن النار وادخل الجنه فقد فاز فمن زحزح عن النار
جس کو آگ سے دور رکھا گیا اور جنت میں اس کو داخل کیا گیا تو وہی کامیاب ہے. آغا سڑے کامیاب دا مومن مقصد دائی بیا دا مومن دا ترقی لا رجودا او دا کافر دا ترقی لا رجودا. دا کافر ترقی کی دیشی پدی کی ویچی اغا لباس یو شانتی واچی دا خپل شکل حلیا یو شانتی جوڑ کی او اغا احدا و منصب او دا اغا دا دنیا طریقے کار دا یو خاص طریقے سرائی دا مومن دا ترقی لارا اغا دا ندا اغا اللہ جل شانہ پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نازل کری دا اغا دا خپل پیغمبر پسیر بان اخپل ظاہر و باطن جوڑو لی ظاہری صورت دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پشا باطنی صورت ذکر دا بندگی دو قسم ہے یو عبادات تھی ایو دا انسان ضروریات تھی جسمانی تقاضی دی عبادات پا آغا توگا بانی کول دا دا بندگی بنیادی اعمال لی مز روجا زکاة حج دا با پا آغا توگا کہے چسنگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پریخی او کدا رسوماتو گرزی آغا حقیقت تیوزی تدی بیانی بانی تیجن مرتب کی صفر شنائن چتا صبح ان صباح و فضائل اعمال دا حضر شیخ الحدیث مولانا محمد زکریا نور اللہ مرقدہ پا ہر جمعات کے تقریباً اغل اس تحقیقی کی داغے نے تعلیم کی پاگے کہ گئی فرمائے چھ بازی خلق بدا سی چھ غط بدا مز دم رئیسا دم رئیسا دم رئیسا مل سمی اللہ چھ بازی بدا سی چھ غب موزو کی دا مز بلک دا خیرن خچن زڑے کپڑے پر شکل کے ان غستے چھو پدے مخبو اور او اشتے چھ چھ دانا دے قبول زکا حقیقت پکنشت. حضرت انس رضی اللہ عنہ دا شام نرالو جڑلے چاہتی تپو سکو چھو ولی وید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نچما کم مز نقشہ لی دلی و آغا نقشہ میں پشام کی اونی لی دا ذکر جاڑا نمدینی خلق و تاوی چھ زمان بارک کسی وی وی تاسو خدا غی پا نسبت خی لیکن خشو پا تاسو کم نشتا خشو پا تاسو کم نشتا او صفونو کستاسو مفرق را غلی دی البتہ مز ما پا وقت وقت دے دا غی مز پا وقت دا او ڈنبے شئے چھے دا مجنو دا عبادت نوزی اغا خشو دا عجزی خشو قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتی مخاشعون اچھے خشو و تبیور پسے رو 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 روزی ذکر شاہ عبدالعزیز رحمہ اللہ دا شاہ ولی اللہ رحمہ اللہ زوے دے بچے دے مشہور محدث اغا تفسیر عزیزی کی فرمائی جو شخص نوافل کو معمولی سمجھے اس کو ہلکا پھلکا سمجھے تو اس کی سنتیں چھوٹ جائے گی اردو پوئے گی اور جو سنتوں کو معمولی اور ہلکا سمجھے اس کا اہتمام نہ کرے تو اس کے فرائض چھوٹ جائیں گے اور جو فرائض کا اہتمام نہ کرے معمولی سمجھے تو اس کے دل سے معرفت نکل جائے گی اور جس کے دل سے معرفت نکل گئی اس میں ایمان کا آ رہا ہے. ابتدا دا دیجئے نکی منگوائی دا مکروہ دے خیر دے کے ارتکابو دا صغیرہ گناہ دا دا مستحب دی دا کدے پریخو نسے چلو شو. حضرت عبداللہ ابن مبارک رحمہ اللہ یو دل پلار تیرے دو اسم معشومان لو بھی کئی یو معشوم ڈڑی تناست آغا معشوم پخوا کے دے تیر شو چھ تیر شو یو سو قدم ہلارا نو بیاڑا کرالا چھ دے معشوم مانے خوتا سلام وانے چولو راشا واپس چھ پدے سلام واچو ذکر دا اللہ رسول پا معشومانو ہم سلام چولو دا نیکان خلق اولیاء ہر سیس کی فکر و سوچ کے زمان مخیتا دا سہر نتر ماخام پوری دا اللہ جل شانو دے طرف نے الہی تربیت اللہ پاک زمان کئی لیکن غیتا بالکل توجہ نکو ہر سے نظر انداز کو. ذکر امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرمائے کہ یو سڑے پا زنگل کے پاتے کی یو انسان پستر گونی نہیں لے پا دبانیم لازم دی چھے دیکھ پا رب اپے جو یو حد کے دن اللہ جل شانو دے انسان وقت پا وقت زے پا زے قدم پا قدم تربیت کئی منگ پا غفلت کے وقت رو پی تیری گو دا غصر سوک دا چرچڑی نئے برت والی سوک دا پیشو نئے برت والی سوک دا سپی نئے برت والی سوک دا پانی نئے برت والی سوک دا کانی نئے برت والی سوک دا ساس کی نئے برت والی اللہ جل شانو دا غر نمائی. حدیث مبارک کی رازی چھے سڑے پچتا پاس پروتو دا آسمان سطور تے ہو قتل او اللہ جل شانو دا غپ رڑکی ایمان ہوا چھوڑ دا سطور نئے برتی ونی
الذين يتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا. آغا خلق چی سوک دا اسمانونو دزمک پا پیدایش کے سوچ کئی غور و فکر کئی او بیا نتیجہ تن دے دا اوئی چی اے زمان پروردگار دا سیزون تا عبس ندی پیدا کری دی پس شاعت حکمت تے حقیقت تے علم دے. عبداللہ مبارک رحم اللہ بیا واپس و معشوم تے وے السلام علیکم معشوم تے جواب ورکو وعلیکم السلام یبن المبارک اے ابن مبارک پتا دیم سلام دے حیران شو چھو وڑو کے معشوم دے دو خو ماں تے جواب رکو زی اوپی جندم ما زارو دے پی جنم نا دا دیس دے معشوم کسے چلشتا بس رکے ناستا بتوئی چھ بچے دا ٹول معشومان لو بھی کئی اتزان تا ڈڑی تا ناستی سوچ کے پروتی دا ہوئی لیتا اگر بتوئی چھ منگا اللہ جل شانہو دا لو بھو دا پارا پیدا کری افا حسبتم انما خلقناکم عبسا آیا تاسو دا گمان کوئی چھ منگا تاسو فضل پیدا کری منگا خود دا لو بھو دا پارا پیدا کری دے حیران شوچ دا ہوئی جیو جواب رکھ بیا بتوئی چھ تو خو معشومی تے تروسا پور اللہ مکلفم نے چھ تو بالغ شے بیا بدا اللہ جل شان و حکم نتا تا متوجی شے دے و توی چھ نا تا تا سپت دا او ما تا سپت دا کہ اللہ جل شان و پا قہر و غزب شی او ڈنبے دے لوی نمخ کے دا معشومان جہنم تو غرزی معشومان مخلوق تے جہنم مخلوق تے دا آغا خوخا او دا زکا چھ زمور وینم چھ کل آغا پخلے کئی انغری کی اور بلائی نو اول وار وار خسنی پا انغری کی کی دی چھے گا اور واخلی بیا پس داغی نو بیا غٹ لرگی بلائی نو کہ اللہ جل شانو دا جہنم اغواری چھے پا ما شمانی اول گرم کی نو سے جواب تا سرشتا عبداللہ یا نبارک سے بحیران شو عرض میں دا کولو زمائی زتمنو چھے دا اللہ جل جلالو بندگی و عبادات حقیقت پکار دیں خودیتا ہے رسومات نا زمونگا حضرت دا خبر اکثر کئی کہ چھر یو سڑیز مرے جوڑ کڑی دا گتینا دا کانٹینا او منگا کوری رالو پاگے کانٹی بانے اڑم شو سوخ کے بدا زمرے ٹولو خوری حالانکہ منگا کوری سمر وڑو کے گونے شے دے چی چی تر متر اخلاس ہے کہ نتیلان دی وچی خنی سی او زمرے دے لیکن دا رسم دے حقیقت دا زمرے نہ دے اللہ جل شانہو چھتا تا لارے پا دنیا کے خلاصے او پا حشر کے پا آخرت کے تا سرخرو کئی او تا تا مرتبے در کئی اگا پا حقائق بانے پا رسومات بانے نا صحابہ کرام دا غی سورتن نو دا بازے مزیدار مال و سر نو پالوانی نو لیکن اللہ جل شانہو دا اللہ رسول سر دا غی قدر و قیمت اللہ پاک شکور دے بندت ہم شاکر جوڑے دل پکار دی عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ دا ونی نٹیٹ دا بدن نحیف کمزورے پندئی نرئی صحابہ ورپورے او خاندل چھ پندئی نرئی دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل چھ دا عبداللہ بن مسعود پندئی پا ورز دا قیامت دا اللہ پنیز دی پتل دا میزان کے دا احد دا غر نزیات درنی امام احمد بن حنبل رضی اللہ مسند کے دا حدیث روایت کرے دا ذکر چھ پاگے کی حقیقتو او پورز دا قیامت بانے با وزن دا غوخی و دا عدوکو نی بلکہ دا با دا حقائقو بی دا ایمان دا عمال صالحو دا سنت نبوی مطابق دا عمل دا اخلاص دا خشوع دا عجزی دا للہیت دا بوی نیوش دا بکار دے دویم چکم دا بندگی دویم جز دے عمال دا معاملات لکہ مثلا نکاح شو طلاق شو کور کلے شو حقوق ادا کول شل معاشیات شل کاروبار شو اغشتل خرسول شل اجارہ شو ملازمت شو دکانداری شو تجارت شو دا ٹول دا معاملات دا ضروریاتی دا انسان دا پاگا طریقہ بانے کول لی جکم طریقہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راستو او کچھر سڑے پاگا طریقہ نکی نو دا بندگی بازی سبانے عمل کولی بازی بانے نا اب پدی سڑے نخلصی گی قرآن کریم کی یو قوم اللہ جل شانو پدی وجہ حلاک کو یہودو اغیتا اللہ پاک قرآن پاک کے فرمائی افتؤمنون ببعد الكتاب و تکفرون ببعد آیا تاسو بازی کتاب بانے عمل کوئی و دا بازی کتاب کفر کوئی
او غی عمل او کفر چے کولو افتؤمنون ایمان او کفر اللہ جل شانہ تعبیر پدے سر کڑے دے او غی کول س جڑنو مالک اللہ دے اللہ تا پتہ دا لیکن اغی کول لا چے بازی زیونو کے بے دا تورات پا بازی سبانے عمل کولو بازی بانے بے نکول چکل بے دا قوم سڑے چا سر قیدی شو نبیا بے اغا خلاص کو او چکل بے پخپل دا سر رالا نبیا بے دا سر دبو سر جنگ کولو دبو قتل کو نو وجل محرامو او نو وجل دا ضروریو وجل دا غا حرامو او اسیر دشمن ته حواله کول دام حرامو نو دا غی به خلاف کول هغه به خلاصولو پیسے به راغون کی لیکن پخپل به قتلول الله جل شانو فرمایل چې تاسو باز کتاب باندې عمل کوئ ایمان راړی او باز باندې کفر کوئ یعنی نه منی ځکه چې کفر دون کفر کې دا داخلي یو شی عملی طور سره نه کول اگر که اوس کسی پاکی سره منی دا د کفر عمل لے عملی کفر دی نظمہ عزتمند و عرض میں دا کولو چھے دین چکم معاملات تھی اغا ہم دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا طریقے مطابق کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابو تا ہر یو شے دا پورا پورا ورکڑے تر آداب و پورے اغا پورا معمولی شے چچر تا خلاف فرضی شوی دا اغا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ندی برداشت کرد حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ یو ځل تورات کتو دا اللہ رسول پی تیرے دو شاتا وسر او درے دو او عمر سے ابناس تے وی قتل چے تورات گوری نو رنگ مبارک متغیر شو دا غوثے آزسار پی بانے اخکارا شل او تیو فرمیل چے اے عمر دا قرآن کریم دا نزول نپس بیا دا بل کتاب کتو تس ضرورت تھی بیا دا کتاب کتو تس حضرت عمر رضی اللہ عنہ جب پشاو قتل وی قتل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فوراً معافی غستا اگوڑو شو وی رضیت باللہ ربا و بالاسلام دینا و بالقرآن اماما و کتابا و بالکعبۃ قبلا اللہ جل شانہ پر ربوبیت رازین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نبوت و رسالت باس دغم اخوختی او قرآن میں کتاب اخوختی یا رسول اللہ توبہ میں دبیابا نکو معمولی چیز کی نو عرض میں دا کول زما عزت مند ہو چے پورا دین بانے عمل کول او پخپلو کے اتحاد او اتفاق دا مسلمانو اتحاد او اتفاق دا انتہائی ضروری چے کلا اسلامی معاشرہ کے اتحاد نی پیا پاغی بانے نتائج و سمرات نمرتب کی گی اجتماعی سمرات میں نمرتب کی گی فوائد نمرتب کی او کلا کلا سڑے پا خسارہ و نقصان کے لاڑ شی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بخبل صحابہ کرام ددی سجن دمر بچکول چھوٹ گھٹ سجن ددی خلاف برداشت کری دی لیکن اختلاف کے خبل امت نے دے چول حضرت معاذ ابن جبل ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ دائے یمن تا استول نوتے او فرمائل چھ تطا وعا ولا تختلفا بخاری کی دی دیوب الخبر منی و اختلاف ما پیدا کوئی اختلاف نہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ یو زل یو صحابین قرات واوریدو او قرات چی واوریدو نو بیچی دا سی خو مونگتا دا اللہ رسول ندے خولے دا سی خوی مونگتا ندے خولے تو خو بدل وی قرآن پاک مونگتا خوی بلشان خولے را دچ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سخلاڑ شو اگوی چینا زخوی دغا سی بیم دغا سی واریدل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تیرا وستے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ دا پیغمبر علیہ الصلات والسلام دا سے قرب و تحاصلو چی ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ فرمائی چی کل زد یمن نرالم نو عبداللہ بن مسعود دا غمور بی بی بدا اللہ رسول کر دا سے دن بہر کے دل چی ماوی دا کور سڑے دے دا کورنی کسے دے دا خاندان سڑے دے پردے ندے ما ترستو پتاو لگی دا چی دا خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا خاندان او دا قبیلیم ندے بلکہ دا خود بنو حزیل قبیلی سر تعلق دمر خاص او مضبوط تعلق ہوا لیکن سرد دی مضبوط تعلق پا دی موقع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ بن مسعود سے ابتغوسش پا قہر او ڈنبے خبر دا قرآن پاک بارک اگر اختلاف وانا وردو تینا قرآن بلکہ دہو تو فرمائے چی اختلاف مجوڑ ہوئی تا سو نمخ کی قومون چی حلاک شوی دی اگر پہ اختلاف بانے حلاک شوی
غی کی اختلاف را تفرق را دا مکوئی بے دا غی نے پس کرا دوڑ نہ واری دو وتے فرمائل ہا کدا انزل وہا کدا انزل تا چولستو دغه سم نازل شوی دی د چولستو دغه سم نازل شوی دی انما القران انزل على سبعة احرف قران کریم په وو لهجاتو باندې نازل شوی دا سم دی دا سم اختلاف ما جوړو صحابو بم اختلاف نه پیدا کولو حضرت علی کرم الله وجهه نه چاته پوسو نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې د دنیا نه لاړو فتنی مختلف را پورته شوی د صدیق اکبر خلیفہ اول په دور کې پرسته خو بیا خود بیا د اسلام مخنیوی کولو چې اسلام خور نشي نن سبا فتنی دی حضرت علی کرم الله وجهه نه یو کس تپوس کو والله علم چې داغه په تپوس کې مقصد سو وتوی چې د جنازې نه رستو تل افضل لی او کمخ کی حضرت علی کرم الله وجهه ته فرمایي چې رستو تل افضل لی به وتوی غسائل به شیخین خو مخ کی زی ابو بکر او عمر نو حضرت علی رضی اللہ عنہ و تو فرمایل چھ دیتا خپتا دا چھ رستو تلل افضل لی مخ کے نام لیکن دی چھ مخ کی زینو دا امت بانے دا رحم دا شفقت و دا سہولت و بنیاد سی چھ امت پا تنگئی کی و زیق کی واقع نش مثلا جنازہ دا خلق و سر ڈیر زیاد تھے سوک مخ کی روان دی او اس کدے شاہ تکی کی جنازہ وی تیر شنو زبا آل رستو ورپسیزم نو شاہ تا دم را دنیا دا چھ دے شاہ نہ فرض دی نہ واجب دی دغه وخت په دې باندې عمل کول انتهایی مشکل دی او که شری خامخا په دې مستحب باندې عمل کې نو خلق په ایزا کې شي او ایزا ور کول بل مسلمان ته حرام دی نو مستحب باندې د عمل کول په وجب باندې ارتکاب د حرام او د ټیک نه دی نو حضرت علی صاحب وته فرمایل چې غی ته پته ده لیکن غی د خلقو د سہولت ته بار ده ځکه چې دا هما رجولان یا امرآن دادا سے دو کسان دی چھ دی پسی اتباع پکار دے اقتداء پکار دے دی پسی سے دا سے ٹکے ہونا کچھ اغین اختلاف پیدا کی یا ایوی چھ دی غلط کی پا خطا بانے روان نظام عزت مند عرض میں دا کو دغا دا اجتماع دا تحریک ایمان او تقوی پا لحاظ را دا ہر سکی گی الا چھ دا زڑ دا انسان پاک بھی صفائی دا زڑ دا اختلاف الله ختمی گی چې دا جوړه پاکی گنی هر یو سړی وای چې زه مخ کې نه زرستو پاتش زمانم زما شهرت کاغذ کې زمانم بر رنر لاندې ولې رانو دا سی ولې ونه شل دا سی ورش ما ته دا زه ولې رانو دې سره اتفاق کله نشی راته ځکه چې په یو مسند باندې چې کوم دینو پا دا اوس د زرګونو مجمع ده دې سټیج باندې که هر یو کس کې ناستل غواړي ټول خلک باندې نشی راتل دے انتظامی والے یو کس دلاس نونی ہو رائے وستو چی دل تک کینا آگا کین اصلا نو ٹھیک علب پا دے اجتماع کے خونوی او دین بے فادہ و استفادہ پاسانت و گسر کی او کچھر ہر یو سڑے دا زور لکے جزو پا دے کینم دا ماچ دل تزائی گی منٹو دا بیا اللہ جل شانو تقسیم دے سو کے سنگ پیدا کری سو کے سنگ پیدا کری دا دنیا دا نظام پا دے ترتیب بانے روان پدې کې یو بل ته ضرورت ته د هر چا مالک ته د مزدور ضرورت ته مزدور ته د مالک ضرورت ته د پیسو چې ماته مالک پیسې رکھے الدا کاروبار د دنیا چلیږي غنیمت نه نو دا ال کېږي زما عزتمند شه دا جوړه پاک رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای الا ان فی الجسد مضغه اذا صلحت صلح الجسد كله واذا فسدت فسد الجسد كله الا وهي القلب انسان په بدن کې د غوخه ټوکړه د شکل له سم شي نو ټول بدن سم یو شکل له خراب شي نو ټول بدن خراب شي او دلته د صلاح او د فساد نه مراد د غوخه په اعتبار سره طبي لحاظ سره ډاکټري لحاظ سره نه دی بلکې نظریاتي لحاظ سره د نیت په لحاظ سره د ایمان په لحاظ سره د عقیده په لحاظ سره د ایمانی صفات په لحاظ سره دی ایمانی صفات پکې وی نظر روغ دی ایمانی صفات پکې نی نظر ناروغ دی تواضع پکې و نظر روغ دی تکبر پکې رالو نظر بیمار دی خالص ایمان دی نظر روغ دی نفاق پکې رالو نظر بیمار دی صبر پکې شته دی نظر روغ دی بے صبری پکې لارو نظر بیمار دی شکر پکې شته دی نظر روغ دی او ناشکری پکې رالو نظر بیمار دی او شکر او صبر خدا سے شه دی چې دې سره دا ټول ایمانی صفات نور نختی دي چې دا رالل نو ټول ایمانی صفات په اسانه توګه راځي حضرت عمر فاروق رضی الله عنه فرمایي
کچر زما مخه ته دوس ور لای سوکرا ولی یو د صبر او یو د شکر. پھر میں ان دونوں میں سے کسی ایک سواری کے اوپر سوار ہو جاؤں تو مجھے کوئی فکر نہیں، بلکہ یہ ان دونوں میں ہر ایک سواری مجھے جنت پہنچا دے گی. کچرے چا زمامہ خطد و سورلی راوست، یو دا صبر سورلی بل دا شکر سورلی، بیا پدے کی پا کم ایوبان زکین استم، نو زمان بدا پروانی چھ پدی بل اولکین استم، دیکھ ہر یو چیوی ما نیغ جنت رسولی سی، دا شکر پا ذریعہ دا صبر پا ذریعہ. او حقیقت کی کم انسان چھ متکبر وی، کم قنات نی حرس وی، دکی صبر نشتا دکی شکر نشتا. شکر ہر یو اندام تا، خپل بدن کی ہر ہر زیتا، خپل ذمہ داری حوالہ کول چې دا الله جل شانو پوڑان دی، دا خپل قصور او دا خپل عاجزی سڑے اعتراف ہو. نظمہ عزت مندو دا جڑے چھ سمشی بیا ہر سسم، جڑے چھ سمشی بیا ہر سسم. او چې کلا حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ عنہ دا فارس سر جنگی گی، دانا پہ راختی و دانا دا سی پا اڑخ بناستو سم نشو کے ناستے، نگرانی کولا بیا ہم مال غنیمت کی او سڑے را لو، سادر دے و سر پا سادر کے دا کسرا تاج راڑو پٹکڑے ہو پردکے، دا کسرا تاج دیر قیمتی ہو، دا غیر قیمت اندازہ دین تاسو لگوئے چی باغے کی غمی لگی دی، یو خود زرو نو زر خود امرا قیمت ندے ہو، پاغے کی ہیری لگی دلی وی جواہرات، او بیا دا کسرا تاج پسر کے خودشی، او دا کسرا پا قالین کی مغمی لگی دلی و قالین دا خپو دلان دیوی، پاغے با غخپے مگلے ناس بو پی خپے بے پی پرتے بی، پاغے قالین کی دمرا قیمتی ہیری جواہرات و غمی لگی دلیو چہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ مدینی منوری تا دا قالین لارو چاوی چہ سیب امیر المومنین تا خاص زیکی واچولے شی، چا سوی چا سوی امیر المومنین وی معلومی گستا سو پجڑا کہ دا دنیا محبت ناس تیرا شی شزدہ ٹکڑی کم، نو پا تورو بانے ٹول ٹکڑی ٹکڑی اوائی تقسیم کم، پا آغا کسانو کہ چہ دا چا کم و صحابہ و شہیدان شیو او غیر رمڑان دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا وقت کی کڑی وا، بیا آغا چہ چا تورا سیدو وڑا ٹکڑا غٹا ٹکڑا آغا پا سونو بانے درہم بانے اگر خرسہ شیوی دا، ذکر چھ پاغی کی ہیری وی کالین چھ ٹکڑی کی اگر خودیو پیسے بھی آنی، لیکن چھ خرسہ بھی دے گران دا ہیرو پوئے، نو چھ دا کسرا پا کالین کی دمرا گرانی ہیری لگی دلی، نو دا آغا پا تاج کی بس امرا گرانی ہیری، آغا تاج دے سڑی رالو سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ تیمہ خطکی ترو سبور دا غنم ندے راغشتے تاریخ، لیکن واقعی راغشتے دا حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ عنہ تو یوی چی دا کسرا تاج دے دا بیزای پرو تو نمانالو دا سنبال کی، حضرت سعد رضی اللہ عنہ فوراً تاج بانی نظر پریو دا وقت کی غسڑے واپس شیو شای و مخیا پلو تاج تا چوکتل دمر قیمتی شی دما تا رو رسول دا دے سوک آوازی ورکو چی من انتا تسوکی نمو خیا او مخ ما تو خیا دے و توی چی سیب خپنشی نمخ خیم دتا و ننم خیم، ذکر چھے ما چاہ دا پارا دا کار کردے دے نو اغا زمان نمم پیجنی و زمان مخم اغا پیجنی، دا اللہ جل شانو دا پارا مکڑے دا دا اخلاص او دا اللہیت دا حالت شہرت نا، نو دا اللہ کی گئے چھے دا زڑ صفائی دا زڑ، او دا اللہ کی گئے چھے انسان خپل عمالی لحاظ سر دا خبر و پزے کے عمالی میدان کی دیر زیاد مخ کی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام زمان ہونی اگتا بیانات نکول بازی بازی بکیدہ سیو پخپل دا اللہ رسول مبارک دا غی عادات کریمہ دان اقرا ابن حابس سرد اللہ سو کسانو دا خپل قبیلی قوم نراغلیو ویچی منگ سرد خپل مشرانو دا فرح و مباہات خبریو کا اشار و ایو اشارو کے مقابلکو او تقریر زمان دا خطیب سر مقابلو کا پا تقریر کے او دیوال لپاسے دا باہر ناواز ورکو یا محمد اخرج لینا نفاخر بی آبائینا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک قرآن پاک آیات نازل شو چھے کم کسان ینادونک من وراء الحجرات چھے دا کوٹے شاعت دا دیوالون پسر بانی تا تا چگو باسی یا محمد توی اکثر ہم لا یاقلون دی کی اقل نشت، او چکل دا مقابلی و اخرالو و توی زدہ مقابلی نکم خوچتا سو خام خواہی نماز پخین دا مزن پس دا مزید نبوی پس سہن کے کین آستل
او د شاعر په مقابله کې حسان ابن ثابت راوبللو او د خطیب په مقابله کې ثابت ابن قیس ابن شماس رضی الله عنه چې دا خطیب د رسول الله صلی الله علیه وسلم دی رو دا خاص کسان بیا دا غی خپل هغه چې کوم ججمنت کولو جج هغه اقرار وکړو چې ستاسو شاعر زمونږ شاعر نه وګټل ستاسو خطیب زمونږ خطیب نه وګټل دا سی کسان وو لیکن رسول الله صلی الله علیه وسلم د باسط مقصد دانو بس اخو ذهن ته خبره چولو دا الله پیغام رسول عرض می دا کولو زما عزت مند شه دا الکیږي چې دا زړه مان شوی سی عقل شوی او زړه مان جیږي هر یو سیز علاج په خپل ځای کې کی موټر چې خراب شنه مصری خانه ته بوزي لور چې مات شنه لوار ته وړي دغه سه هر یو سیز چې سړی بیمار شنه اسپیټال ته لاړ شي او چې کله زړه خراب شنه د اهل الله او د اولیاءو د اغه حضراتو چې د خپل مشایخ سره ناستي وخت تیر کړی دی رګړی خورلی دی او د خپل نفس تسکیه کړی دا دغه په صحبت کې کینې د سره د زړه مزکا شي مصفا شي صحبت صالح تر صالح کند صحبت طالح تر طالح کند قران کریم کې الله پاک فرمایي ایو الذین آمنوا اتقوا الله وکونوا مع الصادقین دا الله نو یری گئی او د صادقین او معیت اختیار کړي دا غي سره اولګ او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د ښه صحبت مثال الله سي دي لکه د عطار په دکان کې کینی او د بد صحبت مثال الله سي دي لکه د لوار په بټای کې دغه په دکان کې کینی عطار په دکان کې چې کین نو عطر خوشبوې بدن زی یا به واخلې یا به تاغو لګي یا غفزا معطر ده او د لوار په بټای کې چې کینی نو د کولې بدبوې او بسري بالوزي کپڑے بدی سوري شي یا به کم از کم بدبوې ځان سره راړ او زما عزتمند له ټول کارونه الحمدلله په کروغه کې کی زه حضرات علما او تویم علما کرام او اول چې تاسو په وګو باندې د امت ذمہداری د بوج دی دا یا ساتي کوم قومونه چې نن سوال تک اسلام نشتا انت اول عالم غتل اهل اصلاح لاړل اهل ارشاد لاړل اغی ظالمانه طور سره قتل شو یا پا اغی پابندی و لگی دی او بیا چې کم پاتی شلنو اغی دی ارین آغا مشن پریخو آغا جمعتونو که نن سبا پیرنگیان سره د بوټانو گرزی پس پین که جامع مسجد قرطبا چې د دنیا د مسلمانانو په تعمیراتو کې دیر آلا تعمیر پا اغی که نن سبا پیرنگی بوټانو سر گرزی مسلمان و دانشی ویلی چه داولی او دا غی خلق و نسل دا غی مسلمان ابو حیان اندوسی رحمه الله بحر محیط تفسیر چې چالی کړی دا سے ناشنا تفسیر دا زړه حیران شي دا حدیث و کتابونه دا امام مالک رحمه الله موطا اغا چه چار سولی والتا اندست اغا حضرات غٹ غٹ علماء دا اغا زیو نن سوال تک اسلام نشتا مسلمانی نشتا نو دا علماء پا اوگو بانی دا بار او دا بوج پروت دی چه دا غی نن سبا پا امت کې د اصلاح پا حوالی سر کم تو گبانی کارو شی دا آسان طریقی سر تاشتا دغ ترتیب دغ طریقی کار پا کربوغا کے وڑانی کی گی دا چه هر کال دلتا اجتماع کی گی دا پا یوغ و گوری پا بل وقتی روی ما الحمدللہ دیر مرگری دا سیدی حضرات علماء دلتشتا او په عوام ورونو کې شتره چې غیال تزی وخت لګی او دا کار عملی کړی دی په خپل علاقې کې هم بیا چې کوم کسانو وخت لګولې دي نو غیو سو کارونه کوي یو خدلته چې کوم مجالس تی مقامی هغه مجالسو کې شرکت کوي هغه سره تعلق سره دا سه مبشرات او خوبونه لیدل شي وي چې ان شاء الله الله پاک مدرا روانو فتنونه بچ کړي د دجال له فتنونه نور جو سمره فتنه را روان یو دویم دا چې د زی پسط باندې د حلقې پسط باندې غټ مراکز دي لکه د دې زی غټ مرکز دار الایمان و التقوى پېښور بدنی روډ باندې کوم مرګي شي مجالس کې شریکي دا غي نفس بیا آل ته ځي زمونږ حضرت مفتی صاحب دامت برکات الله علیه فرمایي چې څوک هغه مرکز ته نزی نو داغه تعلق زمونږ سره نشته سو زله فرمایلی ډیر پکلکه فرمایلی
بیا آلته ځي بیا دا آلته چې کوم دی آلته کې چې مختلف مجالس کېږي اجتماعات کېږي کوم مشورې وي هغې کې شریک کېدل د هغې نه پس بیا اصل مرکز په کربوغه شریک کېدی آلته وخت لګول چله لګول له چلې نه زیات وخت لګول کوم عالم چې آلته چله لګولی ده هغه علمی سطح باندې نمایا کردار په خپله معاشره کې ادا کوي الحمدلله کوم ډاکټر چې آلته کې چله لګولی ده وخت لګولې ده هغه د ډاکټرانو په میدان کې هغه یو امتیازي شان سره لیدی شي معاملات یې سم کوم انجینیر کوم پولیس افسر یا ملازم یا هر یو کس چې دی هغه کم از کم په خپل فیل کې په خپل میدان کې دا غنا گرد و پیش کې چې څومره دا غم ملګری او خلک ته متاثر دي او فتنه دومره عام شوې ده نن سبا چې تر سو پورې اکثر خلک دې ته نه دی راغلی تر هغې کار نه کیږي ځکه هغه یو کس بیا هغه نور خراب خلک کار ته نه پرېږدي و چې زمونږ هغه هر صاحب په مونږ باندې ګنډېر کل بنې زما عزتمند دغه اجتماع دغه سلسله کې ده دې حضرات به تاسو ته بیانات هم مخکې کړي او وروسته به هم تاسو ته انشاءالله چې شپه تېره شي سبا به راته بیان کیږي او تر سبا پورې دا اجتماع جاری وي د دې چې څومره معمولات دي او بیانات کیږي هغه اورېدل په غور سره اصل دې بیان کې داسې خبرې وشو چې د بعضې تعلق د ژبې سره دی د ډېرو د زړه سره دی د ډېرو د ظاهري اعضاو سره دی نو دا خبرې په خپل بدن کې خپل خپل ځای کې کې خل دي صرف بیان برای بیان نه چې ما واورېدو زم داسې بیان وکړم یا داسې ځکه چې دا بیانونه دا بیان خو که مخکې بیان شوی هغه بیان سو دا بیان خو دغسې دي لکه څنګه چې عام سړی خبرې کوي لیکن اصل یو فکر دی یو دعوت په هغې باندې عمل کول دي الله جل شانه دې موږ ته د دې اجتماع نه د ډېرې استفادې توفیق راکړي او الله پاک دې د دې ملګرو د خواري د انتظامیې دا قبول کړي او چې څومره شرکا په دې کې ناست دي الله جل شانه دې د هر یو د دنیا او د آخر جایز حاجت پوره کړي آخر دعوانا ان الحمدلله دې اجتماع ته هم دا غیرت لل متوقع